په وطن مین غني بابا 15 کلنه دوره کې څه وکړه په ویډیو کې وګورئ. د کاسا ستره پروژه افغان ولس ته ډالۍ کړه. د چین سره یې د ورېښمو ستره اقتصادي او تاریخي لویه لاره پرانیستله. د هېواد تر ټولو ستر سلما بند یې بشپړ کړ. د حکمتیار سره یې سوله وکړه چې له برکته اسلامي حزب د جګړې څخه د سیاست ډګر ته راوګرځېد. کمانډو یې دوه چنده کړه. هوایي ځواک یې قوي کړه. د همسایګانو له اقتصادي انحصاره یې خلاص کړو. په کانکور کې روڼتیا رامنځته کړه. د پوهنتون د استاد کېدلو معیاري ماسټري لرل ټاکل. د امتحاناتو ملي اداره یې رامنځته کړه. شپږ زره نوو ښوونځیو جوړول تر کار لاندې دي چې تر راتلونکو 2 کلونو به بشپړ شي. ښوونځیو کې د ښځو د ونډې زیاتولو په موخه به تر راتلونکي 15 کلونو 13 زره ښځینه ښوونکي وګمارل شي. له 2001 څخه را په دې خوا لومړی ځل و چې د طالبانو سره یو بریالي او سرتاسري اوربند ترسره شو. د چابهار ستر بندر یې راته جوړ کړ. د جنګ سالارانو او غیر مسؤلو وسلوالو ډلو په خلاف ودرېده. د حکومتي چارواکو په ټاکنه او ګمارنه کې د پارلمان د وکیلانو لاسوهنه تر ډېره ختمه کړه. غالۍ اوس د افغانستان په نوم نړۍ ته صادرېږي نه د پاکستان په نوم. د ارک له فیسبوک باندې په پښتو ژبه لیکنې خپرې کړې. له هند سره یې د هوایي ترانزیت پیل وکړ. سروبي کې د برق دریم فاز پر جوړولو سره پاکستان ته د وړیا اوبو ورتللو کمښت او بندېدل. د کمال خان بند پر جوړولو ایران ته د مفته اوبو ورتللو مخنیوی وشو. د هرات زعفران په نړۍ کې د نړیوالو سره وپیژندل. د سوداګرۍ په برخه کې یو شمېر هوایي دهلیزونه پرانیستل شول او له برکته یې د افغانستان سوداګریز توکي له هېواده بهر ولېږدول شول. د کابل بانک غله یې ونیول. امریکا یې دې ته اړ کړه چې د پاکستان پر ضد قاطع دریځ خپل کړي او تر فشار لاندې راولي. جلغوزي به اوس همسایګانو په خپل نوم خارج ته نه صادروي. د سوداګرۍ په برخه کې د ولسمشر غني اصلاحاتو نړۍ کې د افغانستان لومړی مقام وګټه. پوره 40 کاله وروسته د افغانستان 50 سلنه بودیجه خپله کورنۍ بودیجه ده. څه باندې 70 کاله وروسته د لاجوردو تاریخي لار بیرته پرانیستل شوه. په روانو 4 کلونو کې مو د نړۍ د پیاوړي اقتصادي هیوادونو سره 4 هوایي دهلیزونه پرانیستل. د چابهار بندر پرانیستل شو چې پر ایران د لګېدلو بندیزونو هیڅ ډول منفي اثر مو محسوس نه کړ. د طالبانو د رژیم له نسکورېدو وروسته په لومړي وار د مافیا، انساني قاچاق او فساد په تور تر ټولو زیات مجرمین د قانون پنجو ته ولوېدل. مرسته وشوه او په یاد ولرئ د پروژې تطبیق څه ده چې 2 دقیقې وروسته به یې د غوړو پخه راوباسئ. د افغانستان په جنګي تاریخ کې په لومړي وار مو لومړی د اسلامي حزب سره د سولې تجربه وکړه او بیا مو د وسلوالو طالبانو سره 3 ورځنی اوربند تجربه کړه. په لومړي ځل د مکې مکرمې له منبره د افغانستان د سولې په ملاتړ فتوا صادره شوه. په تیرو 4 کلونو کې د تیر حکومت د کرزي د ټولې دورې په پرتله زیات زور واکان ونیول او په زیاته اندازه غصب شوې دولتي او نادولتي ځمکې د غاصبینو له منګولو څخه خلاصې شوې. د افغانستان په نږدې ټولو سیندونو د برېښنا د بندونو چارې شروع شوې. د دارالامان تاریخي ودانۍ بیا ورغول شوه. هغه ودانۍ چې د قاضي امان الله خان یاد راتازه کوي. د ټاکنو لومړنیو فعلو ته په کتو پارلمان د 80 سلنه لنډغرو او زورواکو وکیلانو څخه تصفیه شو. ټاکنې هغه ډول چې اټکل یې کېده تر هغې څو وارې په امن فضا کې ترسره شوې. د 2014 کال چې نړیوالو ورته د افغانستان د بربادۍ نوی فعل په سترګه کتل د پرمختګ په لړۍ بدل شو. په لومړي وار طالبان لومړی په روسیه او بیا په اماراتو کې د خبرو میز ته کېنستل. پاکستان چې زموږ مرګ د هغوی په 1 میاشت لارو بندولو پورې محدود و. نن په ټوله نړۍ کې څوک قرض ورته نه ورکوي او خیرګر ورځنې جوړ شوی. د منځنۍ اسیا سره مو د ریل پټلۍ وغځوله. جزیرې له منځه لاړې. په مقرریو کې نسبتا شفافیت رامنځته شو. میراثي چوکۍ